د سعودي کمیټې ناسته او کمیټې د سعودي دغه کمیټې نه د سعودي خپل کمیټیانې تر اوسه پورې خبر نه دي. شیطان درته الهام وکړو، هم بخاري مجوسي شو، ترمذي مجوسي شو، ابو داود مجوسي شو، نعوذ بالله دین دې کوم طرف ته لاړو بیا. تاسو د نړۍ جلسه او پروګرام چې د قرآن مجید د ختم په عنوان سره منعقده ده. محترمانو مخکې په دغه موضوع باندې علماو تاسو ته تفصیلا قیمتي بیانونه وکړل. مانا وروسته به مېلمانه راځي او دوی به تاسو ته بیانونه تفصیلي کوي انشاءالله. زه د وخت په مناسبت سره مختصرو الفاظو کې څو معروضات گزارشات عرض کوم انشاءالله. محترم قرآن مجید د الله رب ذوالجلال اخرنی کتاب دی. د الله رب ذوالجلال موږ او تاسو ته د ژوند تېرولو دستور او منشور رالیږلی دی. دا د الله رب ذوالجلال اخرنی پیغام دی چې د موږ او تاسو ته په زبان حال سره وایي ما راواخلئ، ما سره خپل تعلق ښایسته کړئ، ما ته وخت راکړئ، ما یې زده کړئ، په ما باندې خپل ځان پوه کړئ، بیا ما د خپل ژوند او زندګۍ دستور او رهنما وګرځوئ. که زم راواخیستله ما سره خپل تعلق ښایسته کړو، زم د خپل ژوند او زندګۍ دستور او منشور وګرځولمه، بیا دنیا کې هم زه تاسو ته د کامیابۍ والا ژوند ضمانت درکومه، د خوشحالۍ چین او سکون والا زندګۍ ضمانت درکومه، او د مرګ نه وروسته د قبر او د آخرت خوشحالۍ، د قبر او د آخرت راحتونه، د قبر او د آخرت مزې، د قبر او د آخرت نعمتونه هم بیا د تاسو انتظار کوي. په محترمو قرآن مجید راته په زبان حال سره دا وایي که زم راوانغستله به ما سره ما ته م وخت رانه کړلو، زم زده نه کړله به، په ما باندې م ځان پوه نه کړلو، بیا خپل ژوند او زندګي په ما باندې برابر نه کړله. یاد وساتئ دنیا کې هم ستاسو لپاره د مشکلاتو زندګي ده، د تکالیفو ژوندون دی، د مصیبتونو ګزران دی، او د مرګ نه وروسته د قبر او د آخرت مشکلات، د قبر او د آخرت تکالیف، د قبر او د آخرت مصیبتونه، د قبر او د آخرت عذابونه هم بیا د تاسو انتظار کوي. محترم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی ان اللہ یرفع بهذا الکتاب اقواما، اللہ دې کتاب په ذریعے سره ډېرو قومونو ته عزت ورکوي، خوشحالۍ والا ژوند ورکوي، فتح او غلبه ورته ورکوي. ویضع به آخرین، او الله دې کتاب په ذریعے سره ډېرو قومونه ذلیله کوي. محترمو که مخلوق چې د رب دغه کتاب راغستی دی، د دې سره خپل تعلق ښایسته کړی دی، د رب دغه کتاب دی د خپل ژوند او زندګۍ رهبر او رهنما ګرځولی دی، بې تاریخ ګواه دی، هغه خلکو ته الله عزت ورکړی دی، فتح ورکړی ده، عروج ورکړی دی، غلبه ورکړی ده. لیکن که مخلوق چې د رب دغه کتاب شاته غورځولی دی، د رب د کتاب سره تعلق نه دی جوړ کړی، د رب په کتاب باندې ځان پوه کړی دی، د رب کتاب یې هغه شاته غورځولی دی. تاریخ موږ او تاسو ته راښیي هغه خلکو دنیا کې د ذلت زندګي تېره کړې ده، د مفتوحیت او مغلوبیت ژوند یې تېر کړی دی. هغه خلک همیشه د نورو قومونو ماتحت اوسېدلي دي، د غلامۍ ژوند یې تېر کړی دی. تاسو وګورئ صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین دغه قرآن راواغستلو، دی د خپلې سینې سره ولګوو، دغه قرآن یې د خپل ژوند د اجتماعي او انفرادي ژوند او زندګۍ رهبر وګرځوو، په دغه قرآن یې خپل انفرادي او اجتماعي ژوند او زندګي ښایسته کړله. بیا رب ذوالجلال هغه صحابه کرامو ته د عزت زندګي ورکړله، د فتحې او د غلبې ژوندونه یې ورکړلو. صحابه کرام بیا دنیا ته ورسېدل، مشرق ته لاړل، مغرب ته لاړل، شمال او جنوب ته ورسېدل. دنیا کې د صحابه کرامو د فتحې جنډې اوچتې شولې، رب هغه صحابه کرامو ته عروج ورکړلو، بلندي یې ورکړله، فتح یې ورکړله. تاریخ ګواه دی هغه صحابه کرامو بیا په کائناتو باندې حکمراني کوله، د دنیا حکم ماتحت وګرځېدل. یو صحابي فرمایي
हज़रत से बराग इंशाअल्लाह ताउस्तो तफसीली बयान कई जे इख्तिसार सर खबरी खबरिस्ता सुबुल दे उसको मारस को यो साहबी फरमाई वृषपद सफर दे जंगल की दीवा दिशपारा जी दरदर स्मरो खतरा दरिंदगान खतरा यो साहबी उद्री ऐलान कई और जंगल स्मरो ताउस्तरी पदवी मंदल तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द सहाबोश वदा खबरदार तकलीफ वर न गई नुकसान वर न रसोई सहाबाई किराम फरमाई मुंद शबेद आराम इंतजाम बराबर को सलोर तरफ तर जंगल स्मरी राजी दरिंदगान राजी द हिफाजत द पारा द पहरे द पारा बदरी सहाबा फरमाई शप सवास वाला मुंख बल तरफ तर कोस इरादा बदला मुंख बल तरफ तर वाचो द जंगल स्मरी दरिंदगान खबर तरफ तो वापस शुरुआत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला दवर दे शाम फतह शो शाम गवर्नर वाली अमीरुल मोमिनीन तखत अली अमीरुल मोमिनीन द दीन खलक दस्तूर जोड़ सवे यू काल की यव नावादकरी जिन सिंगार की वेद समंदर बेरह में चपोट आवार की ये वही कमुंदर से वलको द समंदर को बहाव की के मैं राजी ताकि पर वांगे के पूर्वों की के मैं राजी अमीरुल मोमिनीन और तराज जिन खत अली व तो जमा खत द समंदर चपोट आवार का अमीरुल मोमिनीन खपल खत के लिए समंदर मुखातब गए और तो और समंदरा के दरक बहुतम चलेगे रवान घुसेगा वरना मुंतरदाही जरूरत नशरे मुसलमान रोगा लाड से तारीख उजड़ेगा लाड से शाम मुसलमान को तपोसा स्वर्ण सब काल जमाने तेरे से लिया ताबीर में मिली और खतो लंद शाम मुसलमान गवाही बन गई तारीख गवाह दे द शाम समंदर को वो के लिए कले न दे रहा है मुख्तरम उमर फारूक रजी अल्लाह तआला मदीने मुनव्वरे के लिए ज़लज़ला आला देजराली तबियत वाला इंसान और पास दरसे अजमका पर अखबाबंदी वही और ते बोले उमर फता अदल नदे ना पेशरे न लाशा स्वर्ग से काल जमानत तेरे शबीरा तो मदीने मुनव्वरे खरज उन गवाही मर गई तारीख हम गवाह दे तारीख वो मेरी ये गुफ्तो तारीख वो मेरी ये खबरवा वे स्वर्ग से काल जमानत तेरे शबीरा लाशा तो वो स्वर्ग खरज गवाह दी स्वर्ग से काल जमानत तेरे शबीरा लेकिन मदीने मुनव्वरे के ज़लज़ला मुहतरम अहल को कुरान पढ़ो दाव कुरान से ताल्लुक जो अल्लाह कायनात की इज्जत हो मुंताजो अक्का कुरान प्रेखो दिलो अल्लाह को मुजीरत मुसल्लत को वो मुअज़्ज़ज़ के ज़माने में मुसलमान होकर हम ज़लील हुए तारीख़ कुरान होकर देवजन मुहतरम कुरान से ताल्लुक जोड़ दे नन मुआशरे के हालत दारे में अश्तु वाली जमुस्ता सुस्तर के कुरान से रोल लगी देवजन ताजुल दरखास्त को कुरान से ताल्लुक जोड़ के कुरान से खरीदारी वाले लेके ताजुल सोच करे मुंसर चश्मे देखी मोबाइल लस्तरी सारे देश वासी को बिया मोबाइल लस्तरी यकीन होकर अल्लाह तआला की मज़लूम किताब बलागल मारू के गुरुद्री दे हर रोज सवाल निगाह रहता पर ज़बानी हाल सर पर याद गई और मुसलमाना लगमान का वाखला मासरम दखल सर की मुकाबला जब उस्ताद कम ये भाई दफा रब ला लेके रहेगा जब उस्ताद उर्मूज और बुलंदी दफा रब ला लेके रहेगा लगमान का वाखला ताज़र खबर जुंद जिंदगी जो इस तरह खबर ज़रूर दिमाग में जो बाहर लगा खबर तानील ने मिसल है खबर जरगीर ने बाहर करेगा खबर अदालत ने मिसल है ओ मुसलमाना लगमान का वाखला ज़मान से ज़ान बदलेगा कुरान हर रस ज़बानी हाल से दिल फरियाद गई को काश मुसलमान के रसूल उलरी गुलाम से कुरान का फरियाद को कर वावे देवजी मोहतरम ज तफसील में को करूं रवाए कुरान से ताल्लुक जोड़ो कि इंशाअल्लाह टूल हुए इंशाअल्लाह सासुतुल मोहतरम को मेंश्तु की जमून उस्ताद सुस्तर के जबर कुरान से मखलशी यो आदम सर खामखा होके मुंबल रोजाना कम से कम नीम घंटा खामखा कुरान तो को इंशाअल्लाह और कोबा चाचे दरोज पूरे कुरान में देख देख रहा है कुरान का आखिरी देख बेहतर रवान शबीत सोच मुकर खुर्ज मिर्सा साथ में रास फरमाना से तो हुआ है मुरसल मा बेगा जान सर पे सर के जुंदो जिंदगी में वक्त में दोगा जरा कुरान इससे कहो वाला माता कुरान शुरू तौबा इंशाअल्लाह जब शैतान दर तो जुंदो जिंदगी खुद में वक्त में दो उस बसोगी और तो ये जो न देखा था
ژوند به هغه وخت ختم وي کله چې د رب استازي راشي روح قبض کول شروع کړي اوس دا دنیا کې ما سره مهلت شته بیا به درته وایي یخدان دې سپین شوي دي جډې دې پیړه شوې ده دماغ دې کمزوري شوي دي اوس به څه وکړي ورته یې نه خامخا به ایسته کړو تر اوسه قرآن راواخله په دغه سپین یخدانو باندې قرآن راواخله تر اوسه دې نه دی ایسته کړی الف با تا شروع کړه ایسته کړی دې ځان پوهول پې شروع کړه په دغه سپینو یخدانو ته قرآن راواخله بخاري صاحب مولوي صاحب مخې ته کېده انشاءالله دا د اسمان فرشتې به دغه د اسمان فرشتې به رشک کړې در باندې رشک تر اوسه قرآن راواخله د دغه قرآن سره تعلق پیدا کړه نه دې شو زده کولی بیا دې زده کوو الله به دعا زده درکوي انشاءالله تر اوسه قرآن راواخله تعلق مه پرېږده نه دې شو زده کولی بیا هم تعلق مه پرېږده په دغه حالت کې وفات شولې انشاءالله رب به دې د قیامت په ورځ د حافظانو په صف کې راپاسه انشاءالله کوو به انشاءالله ورونو دا قرآن د الله مېلمه دی موږ تاسو ته راغلی دی دې مېلمستوب غواړي مېلمستوب هم کوو تعلق هم جوړ کړو بیا چې د سترګې پټې شي بیا به دا قرآن مې ژوند موت ته بې مېلمانوي او دا ډېر قیمتي کتاب دی یقین وکړه دلته کې تعلق جوړ کړو بیا چې سترګې دې پټې شي د قبر په تیرو کې به دغه غیرتي کتاب به در سره وفا کوي بیا به د قبر تیرو کې یوازې نه پرېږدي د حشر میدان کې به یوازې نه پرېږدي تر هغه وخته به دې یوازې نه پرېږدي تر څو چې په جنت کې داخل کړی دی انشاءالله زموږ ستاسو د پاکستان د کراچي یو ډېر لوی عالم تېر شوی دی حضرت مولانا مفتي ضروري خان صاحب نور الله وبرکاته د روزي نه مخکې د درس قرآن یو وړوکی کلیپ چا شیر کړی ما اورېدو مفتي صاحب هغې کې وایي خپله کیسه کوي خوب ګورم چې وفات شوی دی اوس وفات شوی دی الله دې مرکز منور کړي وایي دا قبر کې چې مې دفن کړي دا سخت د یېرې ځای دی دا قبر وایي دا قبر کې مې چې دفن کړي وایي دې ځای کې یو ډېر ښایسته شکل صورت کې یو کس راشي ګوره ملک صاحب بس د هغه نه بل ښایسته شکل صورت کې بل کس راشي بیا ما ته تسلي راکوي وایي دې وخت کې د قبر د سوال جواب فرشتې راشي دی وایي ما ته نه راپرېږدي ورته وایي د ده سره څه خبرې کولې موږ سره وکړي وایي دا سوال جواب زموږ په پسې باندې دی ورکړي وایي بیا ما ته وایي ته ګبروېږې مه یېرېږه مه ستا په باره کې فیصله شوې ده اوس وخت به دا قبر کې د جنت کړکۍ کلاو شي وایي زه وکړم چې تاسو یې څوک وو وایي الله ورنی راته وایي زه د سهار لمونځ یم تا زما ډېره پابندي کړې وه او یقینا چې هغه پابندي کړې وه فرمایل دی وایي زه چې د سهار جمعه په خپله کله پړاو نه کوه بیا که ټوله ورځ جمعې پړاو کړم زما ورځ خراب وي او الله غیر راته وایي چې زه قرآن یم تا په ما ډېر محنت کړی وو وفا دې راسره کړې وه او یقینا هغه وفا کړې وو محنت یې کړی وو پوره کال به قرآن حدیث فقه پڑھاوا دا پر چوکیانو کې طالبانو ته به قرآن تفسیر پڑھاوا ہو هغه کال چې لاک ډاون په مدرسو کې طالبان نه پرېښودل په دغه کال هم د قرآن نه دی پرېښی دوه درې طالبان یې مخې ته کېدل د قرآن تفسیر یې ورته پڑھاوا ہو هغه اخري کال د ژوند او زندګۍ چې کله دې بیمار و تکلیف ورته د ساه رسو کې ورته تکلیف و ټیپونه ورته لګېدلي وو دغه وخت کې هم د قرآن نه دی پرېښی دې وخت کې هم د قرآن تفسیر پڑھاوا ہو محترمو دا قرآن وفا غواړي وفا بل سره وکړي قسم دی دا ډېر وفادار کتاب دی بیا به در سره د قبر تیرو کې وفا کوي د قبر تنهایي کې به در سره وفا کوي د قبر وحشتونو کې به در سره وفا کوي د حشر میدان کې به در سره وفا کوي دومره وفا به کوي دومره وفا به کوي چې په لږ په دې مخې جنت ته به دې داخلوي انشاءالله کوو به وفا انشاءالله معرض کوو قرآن ته وخت ورکړي خپله هم وخت ورکړي په خپلو بچو هم قرآن زده کړي شیخ الاسلام حضرت مولانا مفتي محمد تقي عثماني صاحب دامت برکاته مولوي فرمایي وایي په بچي باندې اول قرآن زده کړه دا د بچي حق دی بچي چې تر څو قرآن نه دی زده کړی تر هغه وخته پورې به بل هېڅ قسمه سبق مه وایي اول حق د بچي دا قرآن دی قرآن پرې زده کړه د دې نه پس چې به هر قسمه سبق وایي ووایه پرې لیکن اول حق د بچي دا قرآن زده کوو به انشاءالله بچے اسکول هم پی وایا کالج هم پی وایا ډاکټر انجینیر سچې جوړه جوړ کا لیکن د دې سره حافظ قرآن کا ستا بچه چې ډاکټر هم وي حافظ قرآن وي ستا بچه چې انجینیر هم وي ورسره حافظ قرآن وي ستا بچه چې یو افسر هم وي ورسره حافظ قرآن وي دا به څومره فرق کوو به که نه انشاءالله کوو به او درېیم نمبر محترمو خپل مدرسې علما مو کمزوري کوي دا خلک مضبوط کړي تاسو ته پته دې وخت کې زه خو عموما وایم دې وخت کې یقین وکړه زموږ او ستاسو د دین حیثیت الله دې معافي وکړي دا د خوراک نو نه وي
د دې برابر نه دی. دې بازارونو ته تاسو ورشئ، دلته یو څوک د خوراک په څیز کې لږ ملاوټ وکړي، پولیس پسې راشي، لاسونو کې اتکاري واچوي، جیل ته ورسوي، د خلکو د صحت سره لوبې کوي. لیکن دلته تاسو لیدلي دي، دلته زموږ د دین سره خلک لوبې کوي، د عقیدې سره خلک لوبې کوي. دلته یتیم وکړه هغې څوک تپوس کوونکی نشته دی. ولې نشته دی؟ ځکه دلته زموږ دین لاوارثه دی، قرآن هم لاوارثه دی، علما مظلوم دي، ګیرې پګړۍ مظلومې دي، شاعر الله مظلوم دي، ختم نبوت مظلوم دی، ناموس رسالت مظلوم دی. دلته به یو مسلمان ګورګي مسلمان حکمرانانو ته د ختم نبوت غونډه کې اساسي مسله تر هغه وخته پورې په سمجھ کې راغله ده تر څو چې 30-40 هزار ځوانانو قربانۍ نه وي ورکړې، شهادتونه نه وي پیش کړي، نعمتې نه وي ورکړل شوي، بچي نه وي یتیمان شوي. دلته به یو مسلمان ګورګي مسلمان جج او قاضي ته د ناموس رسالت غونډه کې نازکه مسله حساسه مسله تر هغه وخته پورې سمجھ کې نه راغله تر څو چې د غازي خالد فیصل غونډه کې ځوانان پورته شوي دي په دغه عدالتونو کې دننه د ګستاخانو سرونه به وغورځول. دې وطن کې تاسو ګورئ مسایل دي. دلته د رسول الله په حدیث باندې خلک اعتراضات کوي، د مجوسو خبرې دي. دې ایریا کې وپې نو روزه کې لاړه د خلکو ذهنونه د نبي علیه السلام د حدیثو په باره کې دومره په تشویش کې اچولي، شکوک شبهات یې ور اچولي. یاره وایي 105 حدیث دا قرآن موافق دی، دا نور ټول د قرآن نه خلاف دي. چا درته ویلي ته به قرآن د یو آیت لفظي ترجمه صحیح نشي کولی؟ ستا د فهم نه خلاف دی، د قرآن نه دی. د سعودي کمیټې ناسته او کمیټې د سعودي دغه کمیټۍ نه د سعودي خپلې کمیټیانې تر اوسه پورې خبر نه دي، د سعودي نیوزونه ته خبر نه دي، د هغوی علما ته خبر نه دي، د هغوی جامعات یونیورسټۍ ته خبر نه دي. ظالمه تا ته د کوم طرفه تا باندې شیطان درته الهام وکړو؟ دا څنګه تخطیب و؟ 1400 کاله علماو ته تر اوسه پورې دا قرآن نه خلاف نه ښکارېدل. ستا دغه ګنده او منحوس ذهن خلاف دي ته وایې قرآن نه خلاف. او اوس وایي ذهن د خلکو دغه جوړ یاره احادیث د مجوسو جوړ کړي، نعوذ بالله. 200 کاله وروسته لیکلی شوي. امام بخاري مجوسي شو، ترمذي مجوسي شو، ابو داود مجوسي شو. نعوذ بالله دین دې کوم طرف ته لاړو بیا؟ ما ته هغې وایي دا حدیث خو 200 کاله وروسته لیکلی شوي، دا مجوسو لیکلي دي، په دې کې د ځان نه ملاوټ کړی دی. ما ورته ویل کمبخته کومو خلکو چې احادیث لیکلي دي ته ورته مجوس وایې. دقه راویانو او علماو زمونږ پورې قرآن هم را رسولی دی، که د هغوی را رسولی شوي احادیث قابل اعتبار نه وي، هغوی احادیثو کې ګډوډ کړی وي، بیا تا سره څه ګارنټي کېدی شي هغوی به نعوذ بالله قرآن کې ګډوډ نه وي کړی؟ ما ته وایي نه که نه د قرآن د حفاظت ذمه داري خو الله اخیستې ده. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. ما ورته ویل دا آیات تا ته چا راوړی دی؟ جبریل تا ته راوړی؟ ایا دا تا د نبي علیه السلام نه بره راس اورېدلی دی؟ نه. کمقله دا آیات خو هغه خلکو زمونږ پورې را رسولی دی چا چې دغه احادیث را رسولی دي. که هغوی زرګونه لکونه احادیث د ځان نه جوړولی شو، بیا ستا سره څه ګارنټي کېدی شي چې هغوی یو آیات د ځان نه نشي جوړولی؟ دې وجې نه ما او زه چلو مونږ به پابندي ولګو. مولانا حسین احمد مدني صاحب حفظه الله په دې علماو به پابندي ولګو. ای علماو تاسو به نور حدیث د خلکو ته نه وایئ، نعوذ بالله. ځکه دا حدیث مجوسو جوړ کړي، دا د قرآن نه خلاف دي. دا لکونه زرګونه حدیث اوس زه تاسو ته وایم. مونږ به د جمعې په ورځ په منبر کښېنو، درته به وایو قرآن وایي اقیموا الصلاة، تاسو مونځ کوئ. ته به ما نه تپوس کې مولوي صاحب دا مونځ وي څه شی؟ دا څنګه کېږي؟ دې طریقه شکل صورت څه دی؟ څوک به کوي؟ کله به کوي؟ چېرته به کوي؟ قرآن کې د دې تفصیلات نشته. تاسو مونځ خو کوئ که نه کوئ؟ مونځو تاسو خاموش دی لکه چې نه کوئ. مونځ کوئ تاسو؟ ورځې څو ټایمه مونځ کوئ؟ 5 ټایمه مونځ کوئ. دا قرآن تاسو اوچت کوي. په دې کې د مونځ حکم شته دی، لیکن د 5 ټایمه مونځ ذکر نشته دی، د مونځ د اوقاتو ذکر نشته دی، د مونځ د رکعتونو ذکر نشته دی، د مونځ د شکل صورت ذکر نشته دی، د اذان اقامت ذکر نشته دی. دا په حدیثو کې ذکر شوي دي. دا قرآن اوچت کا. په دې کې د زکات حکم شته دی، د روژې حکم شته دی، د سود حرمت شته دی. په دې کې دا ټول امور شته دی، لیکن تفصیلات نشته دی. دا تفصیلات احادیثو کې ذکر شوي دي. اوس ته وایې زه احادیث نه منمه، دا مجوسو جوړ کړي دي، نعوذ بالله. بیا ستا د دین بنیاد خو ونړېدو، په ته به څه پسې روانې وې؟ دې وجې نه محترمو کوم خلک چې د احادیثو باره کې شکوک و شبهات کې اچوي، د ټولو نه لوی زندیق او کافر هم نه دی.
څوک چې حدیث نه مني دا قرآن نه وایي د یاد وساتئ مسلمانانو پښتنو منکر فتنه خو لګېدلې وي دا په ذهن کې کېږدوئ څنګه چې قرآن منکر کافر دی هغه صرف حدیثو منکر کافر دی څنګه چې قرآن نه انکار کوونکی مسلمان نشي کېدلی دغه صرف حدیثو انکار کوونکی مسلمان نشي کېدلی من یطع الرسول فقد اطاع الله چا چې د رسول الله اطاعت وکړو هغه د الله اطاعت وکړو چا چې د رسول خبره ومنله د الله خبره ومنله قرآن مجید دویم ځای ذکر کوي وما اتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا واتقوا الله رسول چې تاسو ته څه خبرې حکم کوي باندې عمل وکړئ که سلام منع کوي د هغې د بند شئ تقریبا 200-300 مقاماتو کې قرآن دغه مضمون په مختلفو اندازونو په مختلفو طریقو سره بیان کړی دی الله پیغمبر په خپلو احادیثو کې د دغې فتنو ذکر کړی دی مسلمانانو د حدیثو نه انکار کوونکي د حدیثو مبارک شکوک او شبهات اچوونکي دا کله مسلمان نشي کېدلی په دې وجې نه پښتنو ویښ اوسېږي چې دغه د انکار حدیث جراثیم دلته نه شي دې وجې نه محترمو زمونږ څوک هم چې به دا پښتون دي دي که حدیثو باره کې شکوک شبهات خورئ مونږ به د هغې نه ځان ساتو انشاءالله ساتو به انشاءالله زه تفصیل نه کوم حضرت صاحب راغلی هغوی به دلته بیان کوي خو دغه هم روایت احادیثو په باره کې چې په څه طریقې سره څوک بدزنه کوي د حدیثو نه دا سړی د اسلام دشمن دی د قرآن دشمن دی ساتو به دې ځان انشاءالله ساتو به دې مونږ ساتو به دې زمونږ پښتنو یقین وکړي هغه زمونږ تاسو نه امیدونه هم ختم شو دا روزه کې چې د فتنه لاړه زمونږ د خواص هم مبتلا شو عوام خو څه کوي الله شهید دی او خدای درجات دی اوچت کوي که د پیغمبر دشمن دی لمونځ یې درله نه دی معاف کړی اذان یې درله نه دی معاف کړی کلمې یې درله نه دی معاف کړي د دین بنیادي عقاید یې درله نه دي معاف کړي ته لګیا یې د هغه سړي په سر باندې ودرېدې د علماو مقابله دې شروع کړي ما کلیپ وکړو هغه وخت زمونږ پښتانه یو به کلیپ کلی و زما تصویر به یې لګولی و کنځل به یې کړی مونږ پښتانه خو حد ته رسېدلي شیخ الاسلام پسې کنځل کوي د فلسطین د جهاد د فتوې د وجې ته وکړه کنځل په خدای که ستا د کنځلو د وجې نه زمونږ هېڅ نقصان کېږي مونږ نه پرې فایده کېږي مونږ دپاره د آخرت ذخیره جوړېږي هغه حبیب نجارو سورت یاسین کې الله ذکر کړي هغه راغی خپل قوم رهنمایي یې کوله هغه قوم په ظلم او تشدد سره شهید کړه کلمې په رشهمګاه راوویسته هغه ته الله ویل قیل ادخل الجنه دلته شهید کو الله ورته جنت کې داخل شه هغه څه وویل قال يا ليت قومي يعلمون افسوس په دغه وخت قوم باندې بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين د دې د ظلم او ستم د وجې نه الله موږ ته عزت راکړو لیکن اخري الفاظ یې سمون یا حسرة على العباد اے افسوس په دغه تمکن قوم باندې په دغه نادان پور قوم باندې تر اوسه پورې دې پر حزن او رهبر کې فرق نشي کولی تر اوسه پورې دې رهبر او خیرخواه او بدخواه نه پېژني یقین وکړه په دغه وخت کې زموږ د پښتنو حالت دغسې مونږ ستاسو د کېپیکې څه حالت دی وینئ مونږ د چا د وجې نه چې علماو ته کنځل کول دا حالت یې ځوانانو تاسو ته وایم مسلط دی در باندې په خدای 50 کاله نه 100 کاله دی در باندې خدای نور هم مسلط کړي زموږ هېڅ نقصان نشته مونږ له ملایانو له خدای که ګرانه یې ګرځانه یې روټۍ به راکوي خبر له دې بده مونږ له ښایسته ژوند تېرولی تاسو باندې د چا د وجې نه تاسو علماو ته کنځل کول نو عذاب خو نه دی مسلط در باندې دې وجې نه تاسو د ښځو علماو ګستاخي مه کوئ دشمني کوم که ستاسو دنیا هم تباه کېږي اخرت هم په خدای زموږ هېڅ نقصان نه کېږي ځان به ساتو د علماو له ګستاخۍ دی انشاءالله بهرحال محترم عرض کوو مدرسې علماو مو کمزوري کوي نه کفر دا زموږ کمزوري کول غواړي که مونږ او تاسو به دا چاته کمزوري کولو ته نه ورکوو ځکه که دا کمزوري شو بیا هم د روان نسل دین به پېژني ایمان به نه پېژني حیا به نه پېژني غیرت به نه پېژني قرآن به نه پېژني کم از کم د خپل روان نسل په خاطر به خپل علماو مدرسې مضبوط ساتو انشاءالله ساتو به انشاءالله دین ته به خپل بچي رالېږو انشاءالله شپږ 7 ګنټو له سکول ته لېږي 3 ګنټو له دلته راوړي دا به کوو انشاءالله او دویم د دې ضروريات وګوره ګوره حکومتونه دا شی نه کوي هغوی بس خپلې دروازې بندې کړي دا یو مسلمان ملک دی پاکستان د دې بجټ تاسو اوچت کوئ په دې بجټ سالانه کې د اجراګانو حصه وي د ډمانو حصه وي په دې کې د کرکټیانو حصه وي لیکن دغه بجټ اوچت کې په دې کې د جومات مدرسې لپاره 15 روپۍ نشته په دې کې د دین او د قرآن د استاد لپاره 15 روپۍ نشته نو د دې ضرورت به مونږ تاسو پوره کوو که نه انشاءالله هر سهار چې خپل کار روزګار ته ځئ خپل رب سره خامخا وعده کړی الله
خپل کار روزګار ته ځم خپل بچو ته حلال روزي ګټم لیکن زما کلی کې جماعت ته مدرسه ده هغه ته زموږ بچي دین زده کوي هغه خلکو زموږ دین او تهذیب ژوندی ساتلی دی رب ذوالجلاله به زما په دا حلاله کمایي کې څنګه چې زما د بچو حصه ده دغسې به پکې زما د هغه جومات او مدرسې حصه وي زما د بچي د قرآن د استاد حصه به پکې وي تاسو عزم وکړئ بیا وګورئ انشاءالله رب به درته په دغه محنت کې برکت اچوي تاسو عزم وکړئ انشاءالله رب به درته دغه محنت عبادت ګرځوي عزم وکړه رب به ستا له بدن نه تودونکي خوله درته د قیامت د ورځې د نجات ذریعې ګرځوي انشاءالله کو به ورسره تعاون قاري صاحب سره به تعاون کوو انشاءالله ستاسو قاري صاحب دا ثمره تاسو ته درکړه دا ګورئ دې بچو خاندانونو ته وایم ستاسو سره ستاسو قاري صاحب هغه ښېګړه وکړله قاري صدام صاحب څه نوم یې دی قاري صدام صاحب ستاسو سره هغه ښېګړه وکړله قسم دی د دې بچو مور او پلار د دې خاندانونو که پوره ژوند او زندګي د دغه قاري صاحب بیزار په خپل سر باندې وګرځوي پوره ژوند او زندګي د دې بچو مور او پلار او خاندانونو د دغه قاري صاحب په خدمت کې تېر کړي په غلامۍ کې تېر کړي پر رب کعبه قسم بیا هم دغه احسان بدل تاسو نشئ ورکولی نو کو به ورسره تعاون انشاءالله ابار ملګري نه وایي ټول وایي انشاءالله کو به ورسره تعاون خو تعاون به پیسو کوو زمونږ خلک چې جومان مدرسې ته راشي پښتانه مونږ ته وایي یاره مولوي صاحب ډېره دعا درته کوم نو ته دعا مه کوه پیسې ورته ورکړه ضرورت یې پوره کړه دعا به درته وکړي اوس چې ته هم دعا کوې هغه هم دعا کوي خو کار نه کېږي څه خلک به دعاګانې کوي څه خلک به ضروریات پوره کوو تقسیم د کار به کوو بیا به نظام چلېږي انشاءالله کوو به انشاءالله وعده ده ما سره د چا وعده ده ما سره د دواړه لاسونه اوچت دا وعده ده انشاءالله نه نه لاس پورې اوچت کړي دا وعده ده انشاءالله الله دې موږ ټول توفیق راکړي واخر دعوانا الحمد لله